دزړه پر هر تمه مرهم نشوا لاړه هغه زما سنه منشوا ما په یو رنگ کې ملګرتیاوي وکړې سحره مې شکر دوه رقمه نشوا او قربان لدا سه پختنې نشما للوګې مړه شوه له خو ډمه نشوا د هر څه نه وړاندې خو د عادل خان ډېره زیاته مننه کوم او دواړو شاعرانو صاحبانو ته د کتاب ډېره مبارکي وایم چې دا رڼا به د تیارې غاړه کې څنګه ښکاري یعنی دا نور به د شپې غاړه کې څنګه ښکاري تصویر چې جوړ شي کله پته به یې هلته لګي چې دغه جنگ د زمانې غاړه کې څنګه ښکاري او مور ته مې واخیسته جوړه دکاندار هم حیران شه ما ویل دا به د کعبې غاړه کې څنګه ښکاري مور ته مې واخیسته جوړه دکاندار هم حیران شه ما ویل دا به د کعبې غاړه کې څنګه ښکاري او هسې مثال چې ستا واده وي او ډولۍ دې وځي ستا لیونۍ به د کوڅې غاړه کې څنګه ښکاري اسے مثال چې ستا واده وي او ډولۍ دې وځي ستا لیونۍ به د کوڅې غاړه کې څنګه ښکاري او فضل کوچه ګوره ستا د غزلونو امیل د هغې دنګې پښتنې غاړه کې څنګه ښکاري څنګ چې تصویرونو ته ډیوې کېږدم زر بیا خپلو اوښکو ته پیالې کېږدم او داسې ګڼم لکه زما چې وي لاس چې زه د چا په جنازې کېږدم او کله به پوره شي دا ارمان زما کله به دا سر ستا په اوږې کېږدم کله به پوره شي دا ارمان زما او کله به دا سر ستا په اوږې کېږدم او ښکلی به راځي ټول د مرغو په شان ځکه ورته لاسو کې پیسې کېږدم ښکلی به راځي ټول د مرغو په شان ځکه ورته لاسو کې پیسې کېږدم او ټوله هدیره له پښتنو ډکه ګل وسته کم قبر په خازې کېږدم غزل ته راځم چې یو ساعت نه ما اکثر په مرۍ ښې هر یو غم مې لکه غر په مرۍ ښې یو سات نما اکثر په مرئی خے هر یو غم میں لکه غر په مرئی خے او استاد زلف اتار ته ګوري کتا وستا زمانه را ته نظر په مرئی خے او خپل ګور د کاټن جامو کی ګرځي انور خیال سے خپل ګور د کاټن جامو کی ګرځي او غم می ټول د مسافر په مرئی خے خپل ګور د کاټن جامو کی ګرځي او غم می ټول د مسافر په مرئی خے گدرونه ورته ګورې غریو نیولی اغیار تبر د نختر په مرئی خے او کرا نغل ګور ما بدر نمړ کی بلتان را ته خنجر په مرئی خے او د کابل کابل ناری وهی او جاړي د کابل کابل ناری وهی او جاړي چا ظالم لاس د خیبر په مرئی خے او دا تصویر دې د روټۍ فضل کوشیا ورته ګور یو نهر په مرئی خے ډیر زیاته